وی دزلو حرم دخوخ زهم تمرهم ساتما دزلو حرم دخوخ زهم تمرهم ساتما مدام دزلو پجیب کی غم ساتما دمایوسے جل میں وحل نشی دمایوسے جل میں وحل نشی دمخ ولینا کزمزم ساتما د مایوسی جل می وهل نشی د مخ ولینا کا زمزم ساتما د توفانونو غیق کی جوان تیراوم د توفانونو غیق کی جوان تیراوم عزم د غر پشان محکم ساتما را تهیس ندی را تهیس ندی کاغلی چنر وقت حدر سپیزل او نیت سم ساتما زکل تل تازوی گل دزنگی زکم تل سا زکم تل تازوی گل دزنگی زتلم اوخ کو پرشبنم ساتما او دا ازادای نمگر قوم دا پارا دا ازادای نمگر قوم دا پارا و زخمی گوتو کی قلم ساتما زمائی زتمندو و دا علماء دیوبان دا شان پاتی شده دی اغیار چې کوم میدان ته تللی دی دی هر څه گزار کړی دی هغه میدان ته ورغلی دی که د سیاست میدان ته اغیار راغلی دی علماء دیوبند دغه روحاني بچی په سیاست میدان ته کوشي وی دی مټې هم غاړلې دي بډې راغلې دي هلته کې گزار کړی دی د جهاد میدان ته د دین اسلام باندې کفار یلغار کړی دی دا د علماء دیوبند بچی دا روحاني زمریان دی هغه میدان جهاد ته د هغوی په سر گزار کړی دی کچر تا اغیار دا ختم نبوت پا مسئلہ بند گزار کرے دے علماء دیوبند را پاسی پا حق شان کی گزار کئی سنگ وار چی باطل کئی دا باطل کڑک سر گزار بھی دا علماء دیوبند دا بچو سک سر گزار رہ دی که باطل پا خخ تا گزار کئی دا علماء دیوبند بچی دا روحانی زمری دا چی کم دے پکاری باندی گزار کئی نن سرا وطا سنگی نی پا سوشل میڈیا باندی مختلف فرقی رازی مختلف قسم بیانون کئی شیعگانو پوری زمون سنیان ساده مسلمانان هغه اوري متاثر شي د اهل بیت محبت نشته ولې نشته زما عزتمندو اهل سنت والجماعت دا عقیده چې د اهل بیت طرفداري اهل بیت حقانیت په هغه وخت کې در علماء دیوبند زما عزتمندو علماء دیوبند هر میدان کې روجد شوي دي که تاسو ګورئ دا وهابیان دا جگم دی پا سوشل میڈیا با لکمرو کی کینی دا ساده مسلمانانو حق عقیدی خرابی بیانو نکی قسمہ قسم زمائی زدمندو پا دغا میدان کی زمان زمریان دا علماء دیوبند بچی گفتار لری جب لری آواز لری دا دخ کی ملغلرو نا او دا دخ کی سکورو نا یو سکور استاس و مخامق مفتی سردار علی صاحب هم ناستی شیر ویم حقی سر مطابقت لری دا ازاده نمگری قوم دا پارا دا ازادای نمگر قوم دا پارا پا زخمی گوتو که قلم ساتما خامارتا غشی او لنده لرما خامارتا غشی او لنده لرما مار او لرم دا پارا دم ساتما زمان عزت مند شیر لگو کی دی خامارتا غشی او لنده لرما علماء دیوبند باطل دا پارا خبال جماعت مختص کرده دی دا حقی پا خلاف برسر پیکار بی خامار تغش یو لندل رما مار او لړم د پاره دم ساتما د وخت کاغو تور فکر لرا د وخت کاغو تور فکر لرا دا کاغستینا تور هم ساتما اے مفتونا طالب غما پتا آباد دزر حرم ساتما تاسو پنارو کې زه دعوت ورکوم مفتی سردار علی حقانی صاحب ته خو تاسو به یو څو نارې لګوئ چې د هغې جذبه او د دې محفل جذبه هم اوچته شي نعره تکبیر بلنا ورکوما مفتی سردار علی صاحب حقانی صاحب ته چراچ استاد سمخ کی بل زرین او خیالات او اظهار کی مفتی سردار علی حقانی صاحب
الحمد لله وحده الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لو كان بعدي نبي لكان عمر بن الخطاب صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين لفظوں کو بھیجتا ہوں پیالے خرید لو شب کا سفر ہے اجالے خرید لو لفظوں کو بھیجتا ہوں پیالے خرید لو شب کا سفر ہے اجالے خرید لو اور نہ ہو سکے گا مجھ سے گستاخ پیغمبر کا احترام نہ ہو سکے گا مجھ سے گستاخ پیغمبر کا احترام میری زبان کے واسطے تالے خرید لو میری زبان کے واسطے تالے خرید لو اور یہ سچ ہے کہ خطر اغیار بہت ہے یہ سچ ہے کہ خطر اغیار بہت ہے پر کیا کرے تاجدار ختم نبوت اور صحابہ سے پیار بہت ہے دانچی دجانان غار میں پگل خستکی ہی دانچی دجانان غار میں پگل خستکی ہی گلونا میں جانان تا پکتل خستکی ہی گلونا میں جانان تا فَكَتُلُ خَيْسْتَكِيْهِ اَوْ بِلَالُ حَبَشِهُ سَيِّدُنَائِ خَلَقْ بُولِ بِلَالُ حَبَشِهُ سَيِّدُنَائِ خَلَقْ بُولِ اَهَرْ تُور پَدَغَ خَوْرُ لُغْلِ دِلِ خَيْسْتَكِيْهِ هَرْ تُور پَدَغَ خَوْرُ لُغْلِ دِلِ خَيْسْتَكِيْهِ او دانچ مدینہ گنی اولنا مدینہ وا دانچ مدینہ گنی اولنا مدینہ وا یسربنا مدینہ شوا ستا پتلل خیستکیگی یسربنا مدینہ شوا ستا پتلل خیستکیگی زما درود سلام پزان منظور کا پیغمبرا زما درود سلام پزان منظور کا پیغمبرا عمل دا درودنو پلستلو خیستکیگی عمل دا درودن پلستلو خیستکیگی پنیت دا عبادت درود شریف طولو آئے اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد کما صلی تعالی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انکا حمید مجید انتہائی واجب الاحترام علماء کرام مشائخ عزام بزرگان دین معززین علاقہ بالخصوص لائق صد احترام زی قدر زی وقار ہر دل عزیز شخصیت نمونہ اسلاف جان نشین اکابر علماء دیوبند فاضل دیوبند ثانی دارالعلوم حقانیہ کوڑا خٹک جناب مولانا قاری علی گوہر حقانی صاحب دامت برکاتہم لائق صد احترام ممتاز عالم دین جناب مولانا شاہد علی حقانی صاحب رفیق مکرم ہر دل عزیز شخصیت جناب مولانا عبدالحادی حقانی صاحب اور میزبان مکرم لائق صد احترام جناب قاری ثناء اللہ صاحب جناب قاری صہیب صاحب لائق صد احترام جناب مولانا صداقت صاحب دیگر علماء کرام طلباء عزام گیر چاپی رب کورنو کی دا کورنو بچار دیوارے کی باہیا باوفا پاک دامن پاک لمن خواتین اسلام مستورات اور انتہائی غیور عزت مند مسلمانانو ختم القرآن پا مناسبت سرا عظمت قرآن کانفرنس حوالی سرا چھند گزارشات بائی روڈ نہ بائی ایئر ستاسو مخی تکی خودل غوارم آغین مخی ستاسو دے طول سغوارم حضور وائر سغوارم
سخوارما زماویل تنور ضرورت هم نه پاتې شوی سخوارما هر چا ته خپله پته لګي سخوارما پوچې ته وه سخوارما خلکو په دې باندې درد دی وي سردار حقانی وي ما خدار چا خپل تا کې کلام دی واس کولو کې کو کما کا بیس چې کمی نو خو مال الله قدرت دې بیس راکې ستا دې ته ضرورت نشته توجه د هر چا خپل تا کې کلام دی واس کولو کې څومره کولای وي خپکه کوم بندر ته سوي دا پته نشي ګلوکاران پنکاران اداکاران مسمردان ته لګیدلې بیا ډیر مزیدار مولا ته شبر شبر لګولې بہرحال دار چا خپل تک ایک کلامی سوک چھ خبری کئی پا بیان کی ددری خبری چوکن بیا ہوئی اوری بیا لگ سات پس ہوئی اوری بیا لگ سات پس ہوئی اوری دا چا تک ایک کلامی اوری اور دا چا تک ایک کلامی پوش ہوئی یو سو خبری میں پس بیا ہوئی اے دی سے پوش ہوئی اور دا چا تک ایک کلام دا سی وقت دی دی وقت دی دی وقت دی دی اور دا چا تک ہے کلامی جو ہے بیان کے بار بار کیوں ہی جو ہے اور دا چا تک ہے کلامی چی دی سو کوئی چکم دی چکم دی زمونزے کے تبلیغ والا امیر صاحب دی دا آغا تک ہے کلام دی او آغاوی کامیابی اللہ تعالیٰ پر دن کی غیر او اللہ برازی کو او گشت بکو او شب جمیل بزو او نو دا چا خپل تکې کلامی زما تکې کلام څه شی دی پوچھ ته واسه شی دی هغه یو سړی و چې کم دی ډیر ډیر وی چا ورته دا چې کم دی مو وایا چا ورته وی دا چې کم دی مو وایا هغه ورته وی که څوک می سر د تنی غوس کی چې کم دی که څوک می سر د تنی غوس کی چې کم دی وای بنورم د چې کم دی کسوک میں سر دا تنی غوس کی چکم دی واو بنانم دا چکم دی نا چکم دی اور توجہ یو دا سی سیز دی کسوک بیان تا متوجہ کی سب اور توائی قرآن تا متوجہ کی سب اور توائی حدیث تا متوجہ کی سب اور توائی شریعت تا متوجہ کی سب اور توائی طریقت تا متوجہ کی سب اور توائی منس تے متوجہ کی سب اور توائی خوراک کی توجہ لباس کی توجہ بیان کی توجہ منس کی توجہ تلاوت کی توجہ ذکر کی توجہ حج کی توجہ عمرہ کی توجہ جہاد کی توجہ تبلیغ کی توجہ پیار کی توجہ بس یو کار منس کی توجہ نہ بغیر اور صوفیاء کرام ذکر کی توجہ صوفیاء کرام وچ دچا پمنس کی توجہ برابر نہ وا چه دا چا پا موز که توجه برابر نو دا آغای منز نکیگی نا چه دا یو سری پا موز که توجه نی دا دا مول نکیگی نستا چه پا طول لائیو کی پا طول جون که توجه نی نا با هر حال ختم القرآن حوالی سرا سا گزاری شاس تا سمخی تکی خودر وارم آغای نمک کستان دا طول سو وارم پوچه تا واسه وارم عظمت قرآن کانفرنس حوالی سرا عظمت قرآن قرآن تا رب کائنات پا کل کائنات کی عظمت رب آج شان و شوکت قدر و منزلت ورکنی کتاب اللہ و تورات کتاب اللہ زبور کتاب اللہ انجیل کتاب اللہ لیکن قرآن کتاب اللہ دے وایا کلام اللہ دے کتاب اللہ دے بلے کلام اللہ کتاب اللہ دے بلے کلام اللہ زند باندې د په خبرم لاک ډاون دی کتاب الله دی بلې کلام الله کتاب الله دی بلې کلام الله کلام الله دی قران د الله تعالی کلام دی کلام الله په الفاظ دیگر سچ خبرې کوم زما کلام دی ته چې خبرې کې ستا کلام دی ډاکټر چې خبرې کوي ڈاکٹر ہی بیان نہیں سینس دان چ خبر ہی کئی سینس بیان نہیں سیاست دان چ خبر ہی کئی سیاست بیان نہیں فقیر چ خبر ہی کئی فقاحت بیان نہیں قرآن درب کلام دے او گورا سن چ زما رب دے داسے کلام دے رب کریم دے قرآن کریم دے رب مجید دے قرآن مجید دے رب عظیم دے قرآن عظیم دے رب عزیز دے قرآن عزیز دے رب حفیظ دے قرآن محفوظ دے
وای رب حفیظ دے قرآن رب حفیظ دے قرآن قرآن محفوظ قرآن محفوظ الفاظ محفوظ معنی محفوظ ترجمہ محفوظ رموز محفوظ اسرار محفوظ دا قرآن تشریح محفوظ دا لہجہ محفوظ دا تجوید محفوظ دے دا قرآن سمر محفوظ دے زیر محفوظ دے پیش محفوظ دے ہاں ہاں سوک دا قرآن زبر پزے زیر مشروعنے زیر پزے زبر مشروعنے چاکہ دا قرآن زبر پزے زیر ہوئے زیر پزے زبر ہوئے وہ خود تو زیر و زبر ہو جائے گا قرآن کے زیر و زبر میں پاک نہیں نہ سکتا پلا با زیر و زبر شی تبای برباد بشوائے قرآن کے سوک پرک را وستنی پرک را وستنی پرک را وستنی لوی دولت پکل کائنات کے دولت دولت دا قرآن دے دا توری دنیا خانہ نتا ہوا یا دا توری دنیا بادشاہان ہوتا ہوا یا وزیران ہوتا ہوا یا عہدوں منصبوں والا ہوتا ہوا یا پکل کائنات کی لوی دولت دولت دا قرآن دے لوی دولت ہے لوی دولت ہے دا قرآن دے وچ بیا دا چا قرآن سر نسبت پیدا سمو پلی اکابر مشائخ دی عالم دیر دے توجہ لگ معمولی سی کو ور توجہ امام راغب الاصفهانی امام راغب الاصفهانی کتاب لکھی دی المفردات پدی مفردات کی الف سے لے کر ریا تک تحقیق کری الف با تا سا جیم معصوم کی مدرسے تلاشی یا سکول تلاشی ندی کلے چھ قران وئی ناظرہ بانے پہلا دی قاعدہ ست کری او پ قاعدہ کے حق القران قاعدہ اظہار القران قاعدہ نورانی قاعدہ ن پ قاعدہ کے تختی نمبر 1 المفردات بولو تختی نمبر 1 تختی نمبر 1 المفردات المفردات مفردات کی الف با تا سا جیم مدی قاب کی امام راغب یہ تحقیق کری تا سر شیر کم توجہ امام راغب ذکر گئی قاب کی اشارہ قتل اولاد تا دا اور قتل اولاد پا دو قسمہ دے قتل اولاد وایا قتل اولاد پا دو قسمہ دے حضرت سے تو اکمان عبدالغبار سے تلارو تا چرا شیر ما شاء اللہ علماء مخی را شیر وایا قتل اولاد پا دو قسمہ دے پسور قسمہ دے قتل اولاد پسو قسم دی پسو قسم دی دو قسم قتل اولاد پدو قسم دی پسو قسم دی پدو قسم توجہ یو قتل اولاد امام راغب فرمائی الاصفهانی یو قتل اولاد پا زمان جاہلیت کے ہو توجہ خلق و لوریان جوندے خواہنے بیٹیوں کو زندہ در گور قبول دے نور کی پیدا شوا آر بے محسوس کرو نور کی پیدا شوا شرم بے محسوس کرو یو قتل اولاد کا جاہلیت کی ایک سے نن مگا قبرستان موجود دی تو چھ حج عمرے لالا شاہ اللہ دے بار بار منگوز دی دا گڑے والا ٹاور سر چود ری دی او دی خانہ کعبی تا مخ کی نو دی خی طرف تا غٹا کبری دا آنے سر لان دی او دی بونڈری لان چار دیوالی تے راتا ہوگا پا دا غزے کے آغا قبرستان دی پا دی قبرستان کی چھ دا سمر قبول دی دا توری معشمانی جواندے خطے کری دی دا بے جاہلیت دا دور قبرستان دی دا حج عمری والے چھو بل نورک شے نیو بل تپا موبیل وانی وائی وی کم سے ولاری وی اگر دا معشمان و مبری سر ولاری دا معشمان و قبرستان سر ولاری دا معشمان و عدری سر ولاری یو قتل اولاد جاہلیت کے رب نے فرمایا بی ای زم بین قتلت پکم چورم سرا پکم گنا سرا دا زم آشوی ٹکڑے ٹکڑے شوی یو قتل اولاد پا جاہلیت کے امام راغب فرمائی اور دا موضوع مطابق دیم قتل اولاد توجہ امام راغب فرمائی اے جسے چاچے اولاد بچی دا قرآن نا محروم کرو دا حدیث نے محروم کر دا دینی تعلیم نے محروم کر دا دینی تربیت نے محروم کر اولاد بچی دا شریعت نے محروم کر طریقت نے محروم کر دا قرآن دا درس و ترجمے نے محروم کر دا قرآن دا سمجھ نہ محروم کر دا قرآن دا فہم نہ محروم کر دا دینی تعلیم دینی تربیت نہ کہ چاہ اولاد بچی
اما حرمت دنیا حرص دواجی دنیا لالچ دواجی دنیا محبت دواجی کچا اولاد بچی دا قرآن نما حرمت کرو امام راغب فرمائی دام قتل اولاد کی دا تدا اولاد قاتل تدا بچو قاتل تدا اولاد بچو قتل اوکر جسمانی نا تدا بچو روحالی قتل اوکر تا بچی دا قرآن نا محروم اکر صرف پدے مسئلہ کدا بچی مولا شی سب افری کدا قاری سیب شی سب افری کدا مولانا سیب شی سب افری کدا مفتی سیب شی سب افری واو را واو را رزق دیسی جو نداسی دی چی دا اللہ سارا دی بل چارے نہیں بل کری عزت او سے اللہ سوک ور کئی سوک ور کئی اللہ سوک ور کئی اللہ پیر نمبر موت و حیات سوک ور کئی اللہ او دریم نمبر رزق سوک ور کئی اللہ وای رازق سوک دی اللہ حکیم الامت شاہ اشرف علی تعالی رحمت اللہ علیہ ذکر کئی رزق او پختنا رزق توجہ رزق نہ پا کوالیفیکیشن کاکا رزق پا ملکے ندی رزق پا نوابے ندی رزق پا خانے ندی رزق پا صدارت او پا وزارت ندی رزق پا عہدے پا منصب ندی اور رزق پا عقل ندی اشرف علی تعالی ہوئی رزق پا مقدر دی وائے رزق پل وائے رزق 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 پا تجربہ ندی کدا گلت دی او سڑی رزق دی دامو آیا چه دا ډیر اختیار دی رزق په اختیار کې نه دی رزق په علم هم نه دی کله دا مولیان به اوس مزید کوي طالب علم یو علما او ګوردا درویشان دی ها رزق دا په مقدر دی وای رزق د دې خبرې سمجھاول لپاره توجه اشرف علی تانی صاحب لیکلی یو سړی کور ته غنم وړو څه شی غنم دا غنم په خر باندې وړو په خر باندې هغه پورې کړي کنه د دواړو طرف ته په کې وزن اچي هغه تاسو وی اختلافات کسوب دل دل لاس کی دیخو پموز کی دی کدل تک دی پموز کی دی دوارا من گزار دی راشد بیل ماز آگا مو کمنا دا سی اختلافی دا کسی پری دی انا آگا دل تل لاس کی دی غبل دل تل دی ندیک دل تشا لاس کی خود شکو پر خود شکو تی پور کی مور تا گورم خور تا گورم بیگم تا گورم آگا دل تل لاس کی دی پس امون زنانا برا لاس کی دی کلنا دام سی اختلافات مجھا تاسوگر یو بلتا مشتو گریوانی زمان مزاج کی اصلاح دا دا عقیده اصلاح دا عمل اصلاح دا اخلاق اصلاح زد اختلافات و نظام دل بری سال توجه مکوه دا کدل تا چه لاس که خود پر موز کیک دی کنه ستاسو کور که زنانه چه موز کنی لاسی قطعی بی که برا اجو دا خبره دا چه سالو که حیا دی رای ناغی با سالو که زنانه که حیا دی رای دا زنانه لاس برا دی او دا سالو پاور چی الان دی نو پاور کانکول کور گواری نسالی سالی لان دی لاس کنی تو بودی نو پوی دا دی ما توجه سړو کې رجال دی رجولیت دی پاور دی پکی سړیتوب دی پکی نو هغه کله کله قابو کول په کار ځکه خو راسونه ډېر زیات ګرم دي نو چې قابو کې نو بیا به لاس قتل دی توجه دا دا چا او که څو سړی ته خود پاروا پسې روان دي او د خود په شانتې بار نه ځي یو ځان جدا خبره ده خو دا مسله څه ده کوپر او د شرک نه ده دا څه ده کوپر نه چې یو سړی پر لاس کې خو د قتل کې دا خو په کورونو کې زنانه دي کړي دي تمام مزاج کې پنځه کله کله زه یو پنځه انداز کوم اختلاف نه چرون کمانه هغه سړی ته پوس کړي چې ماس کې در هې نه ماس کې دا دی کې در هې دا خو ماس هغه سړی یو قسم د لګي کړي و د سړی اسې ګب شپ می لګاو ما تاسو په چې سوشل میډیا باندې دا خبرو دومره وایرل کې دومره لري او دومره بره لاړه د وزیر اعظم پورې خبرو رسیدا د سین وزیر اعظم وزیر اعلی او وزیر اعظم عمران خان دوه یو بل سره ملاقات کو کراچي کې نو یو بل ته چې ماسک کې درې بل وته چې داړي کې درې ما یې وزیر ته خبرو رسیدا بارها سجوري کې نه اختلافات کچا بر لاس کې هو کچا کته کې هو دواړه موس کې دک نه دی دک نه دی اجدا خبر بچي اي او کس دلته لاس کې مو سره سي غپ کې ما چې ته دلته لاس کې دی مور به دي کم دی بار توجه فخر باندې کوم ګورګ جاري کسو
دا عقل خاون سڑک په کیناره ولاړ دی خلکو نو سوال کوي مخلوق نو سوال کوي دته چې کتلې په خر باندې یو طرف ته شګه ده دی بل طرف ته غنم دی دا عقل والا وته دا سکه دی وته پورته غنم وړم نو چې دا غنم وړي دا شګه دی ولې چوي وي دا شګه مې ځکه چې ولې دا بورې دا کتا دا په یو طرف ورسه ده نه په دې بل طرف نه شګه واچول رې دا مې پیرا کا بوکړي صاحب عقل والا وته وي چې تا شګه چول په غنم باندې تقسیم کړی نیم غنم باندې یو جانب یو اړخ تا چولو او نیم غنم باندې بل جانب بل اړخ تا چولو نو ټول به برابر شي و په خر دې شګه واچول د خر دې بیخ بنیاد او باسر توجه دی ورته وي دا تا چې ماته کوم دا عقل خبرو کړ چې غنم تقسیم کا دا عقل مال الله نه دی راکړي عقل نه دا دی وته دا عقل مال الله تعالی نه دی راکړي نه دی راکړي دا تا چې غنم تقسیم کا خو ورا ناشنا خبر ورا مال الله تعالی عقل نه دی راکړي خو غنم راکړي کوته اورم عقل نشته او غنم نشته وای عقل نشته او غنم وو عقل نشته او غنم وو عقل نشته او غنم وو او تاسو مرزا پوی کړم وای تاسو را د عقل ولا رسالت په غاړه سوال نکې دلته شرف علي تانی سی وای رزق په عقل نه دی وای رزق په مقدر دی رزق مقدر دی رزق د واجب او نه بچی د قران نه محروم کوي حدیث نه محروم کوي شریعت طریقت نه محروم کوي رزق کس مقدر کی او ملالی جو دادا اللہ دا طرف نا اٹل پیسا لگا دا خپل مقدر نے نز سیوا کولی شی او نی کمولی شی رزق با اغا ملالی جو لیکن زان نبا خیرت جوڑے قرآن سر با تعلق پیدا کے حدیث سر با تعلق پیدا کے رب سر با تعلق پیدا کے شریعت اتباع کے عشق مصطفیٰ وزر کے پیدا کے صحابہ با منی آل بیت با منی اور من علماء دیوان صحابہ کو بھی مانتے ہیں ہاں آل پہ بھی مانتے ہیں کیونکہ صحابہ میرے نبی کے در والے ہیں آل بیت میرے نبی کے کر والے ہیں ہم در والے کو بھی مانتے ہیں کر والے کو بھی مانتے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر سکول ابا علماء دیوبند مون سکول غواړو یونیورسٹی غواړم کالج غواړم زکه سکول کالج یونیورسٹی مال ڈاکٹر راکی مال انجینئر راکی مال پائلٹ راکی مال سینزان راکی مال انجینئر راکی او د دې ضرورت دی په دنیا کې حکم تیرې چې ڈاکٹر پکار دی انجینئر پکار دی سینزان پکار دی او اخرت د پاره دا قرآن سره تعلق پیدا کی چې آخرت دی جوړ شي رب در رضا شي مسجد سره مدرسې سره د تبلیغ مرکز سره خانقاه سره به نسبت او تعلق ضروری دی توجه سکول مونږ ته پکار دی ځکه چې پښتنو کې پریز نشته نو وایي ډاکتران پکار دی بولو ډاکترانو دا لارې ټولې ګډې وډې دي انجینران انجینرانو پکار دي چې په هوا کې چکرې وي پایلټانو پکار دی پایلټانو پښتنو په جګړو کې پیچ پکړي دا موږ د وکیلانو او ججان پکار دی هر څه سری سری مال مسجد کې په مصلی باندې امام پکار دی اوس یې आवाज نه راځي قدرتي مو یا سره نه لګي قدرتي ڈاکٹر پکار دے انجینئر پکار دے سیزدان پکار دے چھے مائی مودا پکار دے خوری دے مولا دی خوری وایا پا مسلح باندے امامو پکار دے روجہ را تراؤو دا پارا دا قرآن حفظو پکار دے کشر رکا تا کہ ایک رکھتا کہوے دی سر زمانو سکار شتا من نچی رو نما اختلافات سر نے لگی کسو کشن تی کا اتا قیمات یو کس میں چی اتا دی ماو تو شن تی اگر ما تا دیاری اتا دی مای چوما ما چی شن اکڑی زمان پا شنو کی اتا را لی تیر بدلوا اگر شنو کی اتا شتا کنا شتا کنی شتا اختلاف خطا ش
شنو كاتشتا منصر عباس شنو والا سر عباس تزورشتا شنو والا سر اكتب خبوري بي خبور تزورشتا ده تهوائي وي كاكا مون شنو كي پشنو كاتشتا نستا اتو خماو مالي ودي بغا بغا كي توجه تراو ده فار ده قرآن حفظو ما ته ده قرآن تجويد اخي ده قرآن قاري بولو بكار ده صبر زير پیش تجويد زکه قران په پښتو کې دی په پښتو کې دی وایي په کومه ژبه کې دی ټول مودې دی په پښتو کې زه راځم کته غذر کته وځه په کومه ژبه کې دی عربی زه کوم ګورم دا د توجه ضرورت څه کوي توجه قران په کومه ژبه کې دی عربی دا چا دی په پښتو کې دی غذر دی کوم توجه توجه سر قران په عربی کې دی کومه ژبه کې دی عربی کې نو قران بیا په عربی کې مونږ چې کله سکول کالج کې مونږ به چې کله انګلیش دکاو نو مونږ به انګلیش دا هم دکاو ټی ایچ ای دا اواز کوي ډی ټی ایچ ای څه اواز کوي ټی ایچ ای زر زر وای سبا به خلک کوي مولیان انګلیش نه مني ټی ایچ ای ټی ایچ ای وای ټی ایچ ای مونږ چې کله دکاو نو ټی ایچ ای ډی ما یو سټوډنټ تابل راځي ما بیٹا وایا THE س اواز کوي ماته مفتی صاحب THE دا ماته THE D ماته نا THE دا ماته وی T هغه وی دا ماته وی T هغه وی دا ماته دا THE دا ودی وای ماته مفتی صاحب دا بریټیش لهجه دا لکه دا بریټیش جبه کې وی تا دا وای په پښتون کاکا کته انګلیش سره د انګلیش لهجه ځکه انګریزي سره د انګریزي لهجه ځکه اقرا القرانا بلحون العرب واصواتها قران پاره دې کې وایم مولانا د جګر څه وی تیرا ته تدیو ما چرتا یو امام پسې مونږ کده سې سکړنګې دې قران یې وي یګې ته مې شه د کم قران وي یګې راته دې دای تیراوال قران وي دای تیراوال قران قران پاره دې کې عربی کې وایا مال د قران قاری پکار دی د قران قاری ما ته چې د قران ترجمه خو شیخ القران ما ته حدیث خو شیخ الحدیث رسمونه ریواجونه ختم شي غم خادي د سنت مطابق راشي مال تبلیغیانو قصور وایا تبلیغیانو تبلیغیانو سما د باطل اسلام کې بغض ختم شي کینه ختم شي حق پرست پیرانو وایا حق پرست پیرانو اور د ختم نبوت دی پاو کی د ختم نبوت د ریز قران نس دکری نبی او پسکول کی سر دکری سی ای ڈی گیٹ کیٹ من دلی ڈی او جی ڈاک ڈاک من کتا نو چې ماشوم کور تراشی مور ته وی بیل دی او پلار ته وی کتا و چې کیت او ڈاک د کری چاته و کیت چاته و ڈاک وی کیت او ڈاک نو تیر شه قران ورته خیا حدیث ورته خیا شریعت ورته خیا خی بو ورته ان شاء الله خی بو ورته ان شاء الله اور محرم حوالے سے یہ طرف تا محرم بل طرف تا 14 اگست تھی اگست اور پاکستان پا کل کائنات کی پدی طول دنیا کی واحد پاکستان دا سے ملک میرے نبی نے فرمایا احب البلاد الى الله مساجدها اللہ کا خوف زینا پٹی دی کم زینا دی بلازی دی مارکیٹو ندی اجری دی بیٹا کو ندی سبائی قومی سنٹری دی جماعتنا کم سائی ندی جماعتنا جماعت احب البلاد الاللہ مساجد و حد دی وجنا چی دلتا کلمہ توحید دا دلتا دا رسالت خبر دا دلتا دا اللہ عبادت دی او کم زیچ دا اللہ تعالی دا عبادت دا پارا خاص شد او دا اللہ عبادت لپاره جوړ شو نه اغا احب البلاد دی مخ پزما کبا نه احب احبیت علماء کویږي دا اعتبار سره پټول دنیا کې پټول دنیا کې چې د اسلام په نظریه باندې او د کلمه توحید په دنیا باندې پټول دنیا کې کله یو خطه انتظام شوی دی کله یو خطه ترتیب برابر شوی ملک خدا دا دے پاکستان دا پټول دنیا کې پاکستان د اسلام په نظریه باندې معرفي وجود کې راغلی دا پټول دنیا دا کریډ د پاکستان دا عظمت د پاکستان دا فضیلت د پاکستان دی او دا یو چپنوا دا یو اچانک
پیسہ نہ وا دا درب دے طرف نہ پیسہ وا 27 رمضان شب 27 رمضان شب 27 رمضان شب د زیارت ورس د جمعہ شب 14 اگست 1947 اور 27 رمضان 27 رمضان ہاں رمضان اگست پکم شپچی دنیا تے قران نزول شے کم شپچی د لیلۃ القدر شوا کم شپچی د رحمت شوا کم شپچی د برکت شوا د شپې اعلان وشو پاکستان آزاد شو پاکستان مرد وجود کې راغی د جمعې شوا 27 رمضان شب 14 اگست اور په سبا باندې بیا د جمعې ورځ وا د جمعې ورځ په ټول ورځو کې افضل ورځ وا او د روجې په اعتبار سره جمعۃ الوداع د رمضان اخیری جمعه باندې پاکستان مرد وجود کې راغی پاکستان زندہ باد پاکستان ندی خطے انتخاب اللہ تعالیٰ کرے ندی خور انتخاب اللہ تعالیٰ کرے ندی اسلام قرادہ ندی اسلام مرکز دے اور آغا چیزا ہندوستان نا ٹرین را روان شو او کل پاکستان چور شو او پا ٹرین کی دا پا سرگون خلق آغا ٹرین کی را روان دا آغا سرگون خلق بھی نی پیشوی جی دی پاکستان دا پاکستان پا بنیاد کی دا ٹرین او د ریل ګاډي په هر دروازه کې دا هغه خلکو دي لپاره دا ویر پېښوي د ملک د پاره قربانې ورکړي شي اکابر علماء دیوبند قربانې کړي د دې ملک خاص عوامو قربانې کړي دي او بیا اکابر په لاهور کې په کراچۍ کې چې پاکستان مرد وجود کې راغی دا پاکستان پرچم کشائی شو او پاکستان پلیټ دا پاکستان جنډه لهراو شو ځکه پاکستان کې څومره پارټي دي تاسو کې چې تا چاکه مې پاتې سره تعلق دی یو زه هر پاتې منم او هر پاتې والا ته سلام کوم زکه دا ټول پاتې والا مسلمانان دي بوله اجو دا خبره سوت کچري سوت پاتې دي مسلمانان ټول دا ټول پاتې والا سې دي مسلمانان دي وای وای سې دي مسلمانان دي څه کسان هو پزان کې مشک دي سې دي سې دي مسلمانان دي زه هر جنډه احترام کوم خدا اگست غمیا شي دا هر پاکستانی پکور باندې دا پاکستان جنډه غواړم لګوي به ان شاء الله دا پاکستان دا جنډه احترام کوي به دا پاکستان دا فلیگ احترام کوي به ان شاء الله دا پاکستان چې موجود یو پاتو والو دا ټول پارکې به موجود وي او که پاکستان د دنیا د نقشې نه ختم شي بیا به دا پارکې به وي شب سر خوځوا یبه بیا به دا پارکې وي دا پاکستان جنډه چې ختم شي بیا به دا نورې جنډې به وي لہذا دا پاکستان دفاع بندو دا اسلام دفاع بندو دا خط میں بہت دفاع بہت سوک سوکی دا پیغمبر دا خط میں بہت دفاع بہت دا یہ اجتماعی مسئلہ ما مولانا وٹ راکے نہ راکے دا مسئلہ زان لے یو طرف تکا خوش اسو مولانا دا خط میں بہت دفاع خبر رکھوں دا پیغمبر دا خط میں بہت دفاع کیوں بے انشاءاللہ کیوں بے انشاءاللہ کیوں بے انشاءاللہ خط میں بہت دفاع بہت کیوں انشاءاللہ چونکہ جدید دور دی دا کوم سټوډنټانو ټچ موبایل سره چا تعلق دي او څو چې کوم الټا پلټا سيزونو کې فری فائر کې لاي لړو کې او پبجي والو پبجي والو سنو پبجي والو کوم سټوډنټان چې پبجي کې ماستر سي دې سټډي کولی شي مطالعه کولی شي هوم ورک کولی شي وړه خله په ځوا کنه کولی شي کولی شي دا پر موبایل ګیمونه نه منم ها ګیم منم اسلام ګیم اجازه ورکړي لکه دا سه ګیمونه کا وچا غیر سره ورزش کیږي اکسرسایز کیږي نشونما کیږي ستا مسل جوړیږي ستا سټیم نه جوړیږي په موبایل کې چې ګیم کینو باډی بلډینګ کیږي کنه مسل جوړیږي کنه مسل جوړیږي مسل جوړیږي لحاظ کم کسان چې د موبایل ګیمونه کوي دا غیر نه توبه او باسي بایکاټ دي چې موږ بایکاټ د چا چا بایکاټ دي بایکاټ دي دا د موبایل ګیمونه نقصان دي څه شه دي څه شه دي او راشه د قران نه دا قران نا عقید از دکا جذب دا قران نا دکا تا دا ارتاغون نا جیحاد دکا دا خیرن بچیا ما تیو کسوی ارتاغون قتل سنگ دلی شک سشی ارتاغون توجه ما دا ارتاغون پا بیگراؤن کی میوزک شتا تی نشتا شتا نا میوزک جایز دی حضور وایا حضور دا خبر اصلا خلقو پا کرا تلا دم توب شورو سچار دم توب شورو او څه پکې لاوي څوک وي ما جبرائيل دي دي او څوک وي ما میکائيل دي دي دا څه
نشته نو کم کم وي پتو دي سوري سوري راوړه چې کم یو وګندم توجه ایا پکې ما می کوي ته دې ربه دې ما چې راي هلک ما عمل ته بالله و ملائکته و کتب دې ورته مون پرشتي دې درې نه دي زمون په الله باندې ایمان بل غیب دې الله مون دې دلي پرشتي مون دې دلي ایا شه مټو پکې وي ما وسره قاوس کړي دا وسره قاوس کړي هلک هغه دومره ګار دې چې قاوي ته سمېږي توجه لہذا پختو کیم حیا ده په اسلام کیم حیا ده پختو ده بی حیا درس ورکی نجیب دډمتو درس ورکی ایو پکی لاوی وای کزه چاته باجا خیر نو خیم باندې سیم ستا پکې فهم ماګه ستا پکې فهم ماګه خطر جمانی کې دی وجه نه بی حیا نه توبه باسو دا لو بیا پری دا خرافات پری دو مشران او ادب کو په کشران شبکت کو په علما او قدر احترام کو مساجد آباد کو مدارس آباد کو تبلیغی مراکز آباد کو د حق پرست پیرانو خانقاهونو آبادو آبادو به انشاء الله تاسو مساجد کې د قران درسونه کیږي د حدیث درسونه کیږي د پسایره عمل تعلیم کیږي سر خدای چې بډی ردرانه دا چې بډی ردرانه دا د گشتگی حاضر تاسو مسجدینو کې وای کنه گشتگی حاضر مشوره کیږي حاضر پد نمبر مذاکره کیږي حاضر بیان کیږي حاضر مراقبه کیږي حاضر مردان سلیک میو کاستم تاسو مسجد د قران درس کیږي ماته وچی اوجی پم د حدیث درس کیږي اوجی پم گشتگی ماته وی اوجی پم بیان کیږي اوجی ماته مشوره کیږي اوجی ما ورته تعلیم کیږي اوجی زه خبر کوم پم ماته وی اوجی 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 ما چې دا ټول اعمال ستاسو مسجد کې کیږي او ته ماته وایې چې اوجی اوجی ما ورته ته پکې په خپل موجود ماته وایې نه شته بس حافظ صاحب کاری صاحب ډاکټر صاحب ماسټر صاحب ممبر صاحب چیئرمین صاحب کونسلر صاحب کاکا ماما اجی صاحب او امیر صاحب بس مرګري جوړاوي ګل ته په کروز میزایل لګیدلې جمعتون بابا دې انشاءالله ستاسو مسجدونه ته تبلیغ والا راشي تون پتی تخت انشاءاللہ تخت پتی تبلیغ والا چه راشی تختو که کینو بوا سرا کینو بوا سرا ادا خبر بانے کفا کم عظمت قرآن کانفرنس اللہ دی قبول کی دا ختمون دی اللہ قبول کی دا علماء و تشریف آوری اللہ دی قبول کی اللہ دا طول پا حال رحم کی مردگان اللہ مغفرت نصیب کی اقوام اسلام اقوام پاکستان حفاظت دی اللہ کی افواج پاکستان حفاظت دی اللہ کی اور دا خیبر پختونخوا پولیس محکمے چکم ایکشن اگست دا منشیات و خلاف من خراج تحسین پیش کرو اور دا منشیات و خلاف من حکومت سر تعاون کو بے انشاءاللہ دا چرس پوڑرو دا اڈی ختمو بے انشاءاللہ دا پختانه دم را کمزوری دی چه نوی شی راش تجربه کی گی پا پختانه ستا خیبر پختنخواه تا آیس را رسیده تو چه او دا ایدوکیت تعلیمی افتا خلق آیس استعمالی آیس پیلے خود پیشن پتور استعمالی رس پتور او بیا رسو تباشی زیدشی بربادشی لحاظ دا آیس دا منشیت دا سیرگتم چی سوکسکین پیلے پیشنی پیلے پیشن کس کی اسے تکتو کشورو کری لگی رو باس کله په خوده دی ورو باسي کله په خوده ورو باسي یو پکې وایي په غوګونو ورو باسي مې څه کمال خو نه پدې شام ټوم دې مرو باسي کمال نو کې ته نو ګو والے د خیرن بچیا ته نو ګو والے ته نو ګیرو باسي ته دنیا ته دې نو ګو راغلي ته دې نو هول راغلي کله منشیات اور حکومت په نوټس کې اغا ډیرا ول چې کوم د منشیاتو اړې دي د منشیاتو داړو خاتمه به کوم انشاء الله ما شومان چې قران ته کوي د دې مستقبل کې شي د دې سکول او اډوكيشن درس شي د دې روشن مستقبل برابر شي د خپل ماشرینا منشیات به ختم انشاء الله حکومت سره تعاون کوو به انشاء الله دا منشیات به ختم انشاء الله د منشیاتو په خاتمه کې حکومت سره مرګرتیا به سوک سوک وای دا د چا چې لاس کتلې ولستا ادا دستو وایا دا کاوری جو کچ دارا شی ای جی سیم توایا و تول نوٹس کرا ونا اکم لاس چخ کتے چا غم وتا پکی مالی مش توجہ منشیات خاتمہ بغوار انشاءاللہ غوار بغوار دا لغویات بی دینے بی ہائے دا بختم انشاءاللہ تمام خبر بان اتفاق ام نموت سے ڈر ہے نہ جینے کا ارمان ہے نموت سے ڈر ہے نہ جینے کا ارمان ہے ایک جان ہے ناموس رسالت پہ قربان ہے واخر دعوانا ان الحمدللہ